شیخ صاحب کله ناکله انسان ناسي خطبه روانه ده یا اوږده شي یا نه شي انسان نه خوب راشي نو داسې پریشاني غوندې راشي داسې پوهېږم چې خطبه روانه ده خو داسې مکمل نه وي کله ناکله جټکم سړی وخوري نو په دې خوب باندې اودس ماتېږي که نه ګوره خوب چې دی په خوب باندې اودس ماتېږي جی دا اجماعي مسله ده صحیح ده یعنې په دې کې هېڅ اختلاف نه لري چې په خوب باندې اودس ماتېږي جی بالکل خو راځو دې ته چې هغه داسې خوب دی چې اوسه پورې ته لا په هوش کې جی بالکل ادراک اوسه پورې ته کولی شي جی بالکل صحیح ده جی مطلب نو آیا په دې خوب باندې جی اودس ماتېږي که نه په دې کې چې ډېر راجحه خبره هغه دا ده چې هغه خوب باندې د انسان اودس ماتېږي چې په هغې کې انسان هغه خپل ادراک چې دی ادراک د هغې نه لاړ شي جی هغې ته هېڅ شي اندازه نه لګي صحیح ده او د هغې هغه اندامونو کې استرخا راشي جی بالکل نو هغې باندې اودس ماتېږي اما معمولي داسې جټکه جی جی په دې باندې چې دی اودس نه ماتېږي نبي کریم صلی الله علیه وسلم حدیث کې راځي چې مونږ به د نبي کریم صلی الله علیه وسلم په زمانه کې صحیح حدیث دی مونږ به د نبي صلی الله علیه وسلم ماسخوتن مانځه کې انتظار کوو حتی تخفق رؤوسنا جی تر دې پورې چې زمونږ بعضې وخت کې داسې جټکې به هم خوړلې صحیح ده د خوب نه د خوب د لاسه خو لیکن مونږ به چې دی اودس نه کوو جی جی او همدغه شانتې به هغې به مازه ته ودرېده جی صحیح حدیث دی صحیح نو دغسې خوب چې په هغې کې انسان مطلب خپل ادراک یعنې ادراک کولی شي جی نو هغه باندې چې دی اودس نه ماتېږي شیخ صاحب ځینې وخت کې داسې وشي چې د خطبې په منځ کې سړی وده شي امام صاحب اخره کې وایي سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین راکوز شي وایي صفونه برابر کړي بیا هم سړی وده دی نو دې ځای کې به څنګه مونږ دا خبره وکړه که نه دا یو قاعده به مونږ کېدو که جی نه جی چې کوم انسان داسې دروند خوب کې نه دی جی دا بالکل ادراک کولی شي ګوره بعضې وخت کې انسان خوب حالت کې وي جی خو لیکن هغه ادراک لا نه وي هغه ادراک کولی شي صحیح ده. سمه ده هغه انسان خپله بیا فیصله کولی شي فیصله چې کوي. زه څنګه وده وم جی بالکل ها نو مقصد دا دی چې که چېرته داسې خفیف خوب جی وي جی او انسان لا خپل ادراک نه وي ورکړی جی نو بالکل انشاءالله العزیز هغه په هغې سره اودس نه ماتېږي اما دا چې انسان پکې بعضې وخت کې داسې مونږ ګورو چې یعنې هغه خرارې پکې شروع کړي خراټې چې ورته شروع کړي او بیا وایي چې یاره بیا پاسې همدغه شانتې اودس دا چې دی ناجایز عمل الله دی اکبر نو الله داسې غلطي هم نه ده پکار جی او خصوصا دغسې انسان دا خبره ګوره ډېره زیاته ضروري ده جی بالکل یو انسان دی ګوره هر انسان خپل ځان پیژني ځینې خلکو دا خوب چې دی ډېر دروند دي دروند وي صحیح شو هغه ښه صحیح خوب کړی وي یاره ما څه خوب نه دی څه خوب نه کړی دی ځینې خلک بیا داسې نه وي بالکل نو کوم انسان چې خوب دروند وي نو هغه باید چې دی احتیاط وکړي